الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس، امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یې. انشاءالله نن لیکچر کې انشاءالله موږ نوی کورس شروع کوو، ایډوانس ریسرچ باره کې. ډیر سټوډنټس وایي چې یاره تاسو پښتو کې په ریسرچ باندې لیکچر شروع کړئ. انشاءالله اول زما کوشش دا وي چې زه تیوریټیکل چې کوم لیکچر دي هغې باندې اول لیکچرز ویډیوز جوړ کړم، بیا هغې نه بعد به SPSS وغیره طرف ته انشاءالله راځم. نو لیکچر شروع کول نه مخکې تاسو ته گزارش دی چې زما چینل که تاسو نه سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ورسره هم کلیک کړئ چې زما د هر یو نوی ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته در رسیږي. د خیره نو اوس ریسرچ از بیس فار ډیسیژن میکینګ. ګوره اوس ریسرچ مونږ کوو، ولې د ریسرچ مقصد څه وي یاد ساتئ. ریسرچ د دې لپاره کیږي چې څونه مینیجرز دي په یو ارګنایزیشن کې، په یو کمپني کې، که هغه هر یو ارګنایزیشن وي، که هغه یو یونیورسټي وي، که هغه یو کمپني وي، که هغه یو سوشل ارګنایزیشن وي، که هغه بزنس ارګنایزیشن وي، پرافټ وي، نن پرافټ ارګنایزیشن وي، نو مینیجرز په هغې کې وي، هغې ډیسیژن میکینګ کوي. نو د هغه ډیسیژن میکینګ سپورټ دپاره ریسرچ ضروري دی، ځکه چې ریسرچ په ذریعه باندې انفارمیشن را جمع کیږي او بیا د دې انفارمیشن په بیس باندې ډیسیژن میکینګ کیږي. نو موږ مختصر په دې باندې خبره کوو. Good decision making gets a yes answer to the following questions. ګوره ښه ډیسیژن میکینګ چې دی که نه، نو هغې نه د دې لاندیني مختلف قسمه سوالونو نه که موږ وګورو نو موږ ته به یس میلاویږي. یعنې ډو مینیجرز آیډنټیفای ویر ایگزیکټلی د پرابلم لایز. بالکل یس. آیا مینیجرز دا معلومولی شي د ریسرچ په ذریعه باندې چې پرابلم چېرته کې پروت دی؟ بالکل معلومولی شي. ډو دے کریکټلی ریکګنایز د ریلیونټ فیکټرز ان د سچویشن نیډینګ انویسټیګیشن. اوس ګوري چې کله موږ ته د حالاتو پته نو د هغه حالاتو دپاره بیا خامخا موږ فیکټرز معلومو چې د کوم یو ریزنز په وجه باندې، کازز په وجه باندې دا سچویشن کریټ شوی دی. ډو دے نو وٹ ټایپس آف انفارمیشن آر ټو بی ګیدرډ اینڈ هاو. بالکل جی، د ریسرچ په ذریعه باندې موږ ته دا معلومیږي چې یاره کوم قسم انفارمیشن را جمع کول دي او کله را جمع کول دي. ډو دے نو هاو ټو یوز کلیکټډ انفارمیشن فار ډرایینګ اپروپریټ conclusions to make the right decisions. ګوره د صحیح ډیسیژن میکینګ کولو دپاره مونږ خامخا ګورو چې بھئی کوم یو انفارمیشن به استعمالو چې د هغې په ذریعه باندې مونږ صحیح انفارمیشن، صحیح ډیسیژن میکینګ وکړو. او last question, do they know how to implement the results of this process to solve the problem. همدغه انفارمیشن وي چې د دې انفارمیشن په ذریعه باندې کوم ریزلټس حاصل شي، هغه ریزلټس بیا مونږه د خپل مسلې د حل دپاره استعمالو. او this is the essence of research. او د دې وجه نه مونږ وایو چې ریسرچ ګوره ډېر زیات ضروري دی. that makes a manager knowledgeable about the various steps involved in the finding solutions to problematic issues. او په دې وجه باندې یاد ساتئ چې ریسرچ ضروری دی او د دې ریسرچ په ذریعه باندې مینیجرز چې دی هغه سره انفارمیشن راځي، نالج راځي او د هغه نالج په ذریعه باندې د مسلې چې کوم هغه سلوشن دی هغه سلوشن فایند آوټ کیږي، مسله ورسره حل کیږي. نو دا خو یو سمپل انټروډکشن ما ستاسو په خدمت کې وړاندې کو. اوس لږ ډیفینیشن طرف ته راځو چې د ریسرچ څه ډیفینیشنز دي. نو دا مختلف قسمه ډیفینیشنز تاسو ته ښکاري. ګورئ جي، اولنۍ ډیفینیشن موږ ته وایي چې ریسرچ از د سیسټمیټیک انویسټیګیټیو process employed to increase or revise current knowledge by discovering new facts. ګورئ ریسرچ یو داسې سیسټمیټیک وایي منظم ته، سټیپ بای سټیپ پروسس دی. لکه دا نه ده چې زما یو ځان له طریقې د بل یو ځان له طریقې، نه، دا یو منظم طریقه ده. ورلډ وایډ دغه طریقې استعمالیږي او د دې طریقې په ذریعه باندې موږ باقاعده انفارمیشن را جمع کوو، نالج را پیدا کوو او هغه نالج داسې نالج وي چې هغه موږ ته ډیسیژن میکینګ کې موږ برسینګ وویل که نه چې موږ ته هیلپ راکوي. همدغه شانتې هغه د مسلې حل کولو دپاره هم موږ ته هیلپ راکوي، یعنې د مسلې حل کولو دپاره هغه استعمالیږي. ښه جي، بل ډیفینیشن دی چې د systematic investigation into an study of materials and sources in order to establish facts and reach new conclusion. او ریسرچ نه مراد یو داسې سیسټمیټیک پروسس دی د انویسټیګیشن، د تفتیش کولو، د انفارمیشن را جمع کولو چې مونږ لکه داسې میټیریلز، انفارمیشن، فیکټس وغیره داسې را جمع کړو، داسې ذرایعونه مونږ انفارمیشن را جمع کړو چې د هغې په ذریعه باندې مونږ څه خاص نتایج حاصلولی شو. هغه نتایج خامخا داسې نتایج وي چې د هغې په بیس باندې مونږ
کریکټ صحیح decision making کولی شو. Third definition دی چې in the broadest sense of the word, research includes any formal gathering of data, information and facts for the advancement of knowledge. اوس که موږ خلاصه وګورو نو خلاصه کې دا پته لګیږي چې ګوري ریسرچ یو داسې لفظ دی، دونه براډ لفظ دی، دونه وسیع لفظ دی چې د ریسرچ په ذریعه باندې مونږ یو صحیح رسمي طریقه استعمالو د انفارمیشن را جمع کولو دپاره، او دغه انفارمیشن زمونږ نالج دی دا انکریز کوي. که هغه زمونږ لیټریچر وي، که هغه زمونږ د منیجر د ډیسیژن میکینګ سپورټ کولو دپاره نالج وي، خو زمونږ نالج کې ایگزسټینګ نالج کې څه راولي؟ اضافه راولي. ښه جي دا ډیفینیشنز همدغه ډیفینیشنز اوس مونږ مخکې وړو د بزنس ریسرچ په کانټیکسټ کې. بره مونږ جنرل ډیفینیشن وویلو، یعنی سمپل ریسرچ څه ته وایي؟ نو سمپل ریسرچ مونږ خلاصه همدا وایو چې یار انفارمیشن را جمع کول چې څه مسایل حل شي، څه ډیسیژن میکینګ پې خلک کولی شي، نالج کې اضافه راشي وغیره وغیره. اوس که مونږ سپیسیفای کوو چې یاره بزنس ریسرچ څه ته وایي، نو بزنس ریسرچ انوالوز acquiring information and knowledge for professional or commercial purposes such as determining opportunities and goals for business. اوس ګوري چې کله خبره د بزنس راشي نو بزنس مونږ څه ته وایو؟ کاروبار ته وایو. خامخا اوس چې څوک کاروبار کوي د هغې مقصد وي پرافټ ګټل، پرافټ ترلاسه کول. نو بزنس ریسرچ نه مراد داسې انفارمیشن را جمع کول، داسې نالج را جمع کول چې د هغې په ذریعه باندې مونږ څه اپرچونټیز کریټ کولی شو، څه د بزنس چې کوم گولز دي، اهداف دي، هغه پې حاصلولی شو. لکه اوس مثال په طور باندې که مارکیټینګ مینیجر ریسرچ کوي او هغه دا ریسرچ کول غواړي چې بھئی زه داسې ریسرچ وکړم چې د هغې په ذریعه باندې زه یو نوی پراډکټ آیډیا را پیدا کړم، هغه پراډکټ زه په خپله کمپنۍ کې جوړ کړم، بیا مارکیټ ته هغه لانچ کړم، مارکیټ کې هغه خرڅولو دپاره پیش کړم او ماته پې زیات نه زیات پرافټ میلو شي. نو چې کله موږ داسې ریسرچ کوو چې نوی آیډیاز را پیدا کوو، دا بزنس ریسرچ دی. نو موږ ته اپرچونیټیز هم میلاویږي، زموږ د بزنس چې کوم مقاصد دي هغه مقاصد هم پې حل کیږي. که زموږ بزنس کې څه مسله وي، زموږ کمپنۍ کې کاروبار کې څه مسله وي، څه مشکل وي، د هغې په وجه باندې موږ ته پرافټ کې نقصان راځي یا نور څه مسلې پیدا کېږي ارګنایزیشن کې دننه، نو چې موږ هغې دپاره کوم ریسرچ کوو، نالج را جمع کوو، هغې ته بیا بزنس ریسرچ وایي. دا سیکنډ ډیفینیشن. بزنس ریسرچ سیسټمیټیک انویسټیګیټیو پروسیس امپلایډ ټو انکریز اور ریوایز کرنٹ نالج بائی ډسکورینګ نیو فیکټس ان بزنس انوایرمنٹ. ښه جي نو بزنس ریسرچ یو داسې سیسټمیټیک انویسټیګیټیو پروسیس دی چې زمونږ مقصد دا وي چې مونږ داسې نالج را جمع کړو، زمونږ داسې انفارمیشن را جمع کړو چې د هغې په وجه باندې مونږ سره موجوده کوم نالج دی دا اپډیټ شي، دې کې نوي نالج شامل شي او د هغه نوي نالج په ذریعه باندې مونږ موجوده چې څونه مسایل دي، پرابلمز دي، هغه پې مونږ څه وکړو؟ هغه پې مونږ سالو کړو. اوس دې کې مونږ د کور د مسلو حل دپاره اګزامپل نشو ورکولی، خو مونږ پکې د بزنس د انوایرمنټ په باره کې سلوشنز دپاره مونږ اګزامپل ضرور ورکولی شو. نو دا یو بل اګزامپل شو جي. تھرډ ډیفینیشن کې دلته کې لیکلی شوي دي جي چې بزنس ریسرچ ان د براډست سینس of the word. دا اوس یو کنکلوژن دی د دې ټول ډیفینیشنز. مثال research includes any formal gathering of data, information and facts for the advancement of knowledge in business environment. ګوري که چېرته مونږ خلاصه ووایو د دې ټولو ډیفینیشنز نو مونږ وایو بزنس ریسرچ یو داسې پروسس دی، سټیپ بای سټیپ سیسټمیټیک پروسس دی چې د دې په ذریعه باندې مونږ ډیټا را جمع کوو، انفارمیشن را جمع کوو، که هغه نوې ډیټا وي، که هغه زړه ډیټا وي، مونږ را جمع کوو او د هغې په ذریعه باندې موجوده نالج کې انفارمیشن کې اضافه راولو. د دې د څه دپاره اضافه راولو چې موجوده څونه په بزنس زموږ بزنس انوایرمنټ دی، موجوده دنیا کې څنګه طریقې سره کاروبار روان دی، بزنس روان دی وغیره وغیره. نو دا ټول مونږ ته د دې په باره کې اپډیټډ نالج میلو شي، د دې په باره کې اپډیټډ انفارمیشن ترلاسه شي. ښه جي اوس ساینټیفیک ریسرچ څه ته وایي؟ ګوره سمپل ریسرچ څه ته وایي دا مونږ وویل، بزنس ریسرچ څه ته وایي دا مونږ وویل. اوس ساینټیفیک ریسرچ څه ته وایي چې کوم سکرانه 2001 بک کې دا ډیفینیشن ورکړی دی. نو ساینټیفیک ریسرچ یعنی ساینسي ریسرچ پلټنه څه ته وایي؟ سو ساینسي ریسرچ یا پلټنې نه مراد ان ارګنایز سیسټمیټیک ډیټا بیسډ critical objective scientific inquiry or investigation into a specific problem undertaken with the purpose of finding answer to or solution to it. ګوره یا ساتي زه د دې ټولو الفاظو تاسو ته زه خلاصه دلته کې ویمه. سکرانه وایي چې ساینټیفیک ریسرچ یو ساینسي پلټنه څه ته ویلی کېږي؟ ساینسي پلټنې نه مراد په ساینسي طریقې سره یعنی ابزرویشنز په ذریعه باندې
یا د انټرویوز په ذریعه باندې یا د کویسچنیر په ذریعه باندې یو منظم طریقې سره د یو خاص مقصد مطابق معلومات را جمع کول د دې دپاره چې یا خو مونږ ته د یو مسلې دپاره سلوشن ملو شي، حل ملو شي، یا مونږ د یو خاص مقصد دپاره څه جواب لټول غواړو چې هغه جواب مونږ ته ملو شي. نو جواب مونږ ځکه لټو چې مونږ ته به څه مسله راغلي وي، هغه مسلې دپاره مونږ ته سلوشن پکار دی، مونږ ته نوې آیډیا پکار ده د پروډکټس دپاره یا سرویسز دپاره، یا مونږ ته یو نوې آیډیا د یو مسلې د حل دپاره پکار ده وغیره وغیره. نو مسکرانه وایي چې وایي ساینټیفیک ریسرچ په ساینسي طریقې سره معلومات را جمع کول، که هغه ابزرویشنز وي، که هغه کویسچنیر وي، که هغه سروې وي، که هغه انټرویو وي، که هغه ټلیفونیک انټرویو وي، که هغه فیس ټو فیس انټرویو وي، ګوره طریقې مختلف دي خو دا ټولې ساینسي طریقې دي. نو د دې په ذریعه باندې څه کول جي، د دې په ذریعه باندې انفارمیشن را جمع کول د دې دپاره چې یا خو مونږ ته د مسلې حل ملو شي، او یا مونږ د یو خاص سوال جواب حاصلول غواړو چې هغه جواب ملو شي، یا مونږ د یو خاص مقصد د حاصلولو دپاره انفارمیشن را جمع کوو چې هغه انفارمیشن را جمع شي زمونږ مقصد ورسره حاصل شي. نو دا مونږ سره ساینټیفیک ریسرچ دی. نو امید لرم چې په دې ویډیو کې به تاسو ته د دې ساینټیفیک ریسرچ او د ریسرچ او د بزنس ریسرچ انفارمیشن ملو شوي وي. انشاءالله د دې پارت 2 چې کوم دی نو هغه به انشاءالله زه کوشش کوم چې سبا زه شیر کوم تاسو سره. دعاګانو کې بیا ساتئ جي، د خپل ځانونو خیال ساتئ. د الله په امان. تھینک یو.